سلامونه جاوید بختیاری ما نن یو ډیر ښه موضوع در سره ډیر مهمه در سره ډیرو شاګردانو ملګرو پښتنه کړې ده چې د کمپیوټر کوم بخش تعقیب کو یو دا غټ مشکل ده چې مثال لیو چانه دا بخش ورکې چې اوس کوم بخش تعقیب کوم ځکه کمپیوټر سافټویر څه دی یو لای تنهایي دنیا ده نو هغه د یو چا د انډروید اپ ډیولپمنټ پښتنه کړې ده یا جاوا او یو چا بیا د اوریکل یا ډیټابیس ډیولپمنت کاغذ کول د مایس کول یا اوریکل د اوریکل خو نو ټاپ ده تر ټولو یو مهمه موضوع سی ده هغه څوک اشاره نه ورته کوي باید هغه حتمي اول زده سي تر ټولو مهمه موضوع سی ده هغه او اس یا اپریټینګ سیستم ده د دې زده کړه ډیره مهمه ده راته هر څوک چې غواړي چې هر بخش کې ځان ورسوي باید په اپریټینګ سیستم کې ډیر بلدي ځکه یوازې دې ته بلدتیا نه وایي سافټویر انسټال کې انسټال کې مثال په ډول باندې بعضې کمپیوټرانو کې مثال هغه اپریټینګ سیستم پر کوي لونکس د ماک د مربوطې هغه پی سي باید هغه اپریټینګ سیستم سړي ډیر ټایټ ځای دا یو ډیره مهمه خبره ده که مکمل زده کړه خو دغه اپریټینګ سیستم امکان هم نه لري خو حتی هغه مشکلات باید ډیر حل کړي پر ځای که په دې وینډوز کې ده که ته یو سافټویر داسې سافټویر ډیولپ کوي اوس ډیر خلکو ډیر ښه سافټویرونه ډیولپ کړي دي خو یو بل یې کاپي کوي نو د دې د مخنیوي لپاره باید د رجسټري نه استفاده وکړي چې مثال هغه باید رجسټري کې کی ولري تر څو د یو کی په تر باندې هغه ډیټابیس کار وکړي یا نور ایڈوانس برخه دی باید د وینډوز سکیورټی سیستم ده دا باید ټایټ ده یعنی په وینډوز کې ډیر مهارت ولري دا یو ډیر مهمه خبره ده د دې تر څنګ چې ډیر مهم دي ډیر اپلیکیشنز موږ ډیولپ کوو ولو لکه فار اگزامپل زر اعظم دلته کنټرول او اوپن ډایلوګ بوکس راځي دلته راځم دا ډایلوګ بوکس ما سره راغی دا ډایلوګ بوکس د اپریټینګ سیستم ده دا دی وډ بالکل نه ده دا ډیل فایل ده یا اوس ایکس پرمټ جی آی فارمټ لري او دا دی وینډوز خپل ده دا بالکل دا وډ لزان سر نه لري که ته یو اپ ډیزاین کې فار اگزامپل په ایکسل کې ایکسل کې دا ډایلوګ ته جوړولای نه سي حکم الریډی میډ سی ده یا مخکنی حکم جوړ سوی ده دا ټیمپلیټ ته به دا راکال کوي یا مثال په نوټ پیټ کې سیو د سیو از د اوپن د پرنٹ سیستم سی ده ډیرو لکه پینټ کې دا ټول او سی ایکس دا ټول مربوط دی اپریټینګ سیستم دی دا بالکل د یغه مربوط ناراضی د اپلیکیشن یوازې دا سیو فارمټ سی ده کنټرول اس دا نوې په دی اپیس کې ډیزاین سوی ده د مثال ته انلاین سیو کوي د دی کاپی کوي مثال اپلاین په پی سی کې جوړ دی یعنی دا یو نوې فارمټ ده دا ولو کدا بیا ځانته سیستم لري نو دا اپریټینګ سیستم ډیر زده کړه ډیر اتمی خبره ده یو مهمه خبره ده د سکلست اپلیکیشن ډیزاین ای اپلیکیشن پروسیسر پروسیس باید ته پیژنې ځکه ستاسو اپلیکیشن ډیزاین ای په اني وخت کې څو کار باید اجرا کړي دا ان ټولو کارونو د اجرا لپاره باید پروسیس باید بلدی د هغه ترڅنګ مایند تھریډ سي د یو چایلډ تھریډونه سي دي د یو ایگزیکیوټ د یو هندلر دی یا هندل کول دی اوبجیکټونو ده دا باید سلب سره کې او پیژنې ځکه دا ټول مربوط دی اپریټینګ سیستم راځي اپ یوازې ډیزاین کوي نور کنټرول سویچینګ سیستم چې صورت نیس دا ټول اپریټینګ سیستم ورکي مثال یو اپ انډروید اپ د انډروید یو شټ ټاپ اپریټینګ سیستم هم دا ولو که دا وس هم داس خبرونه روان دي مثال ټیسلا هم غواړي چې انډروید اپریټینګ سیستم خپل موبایل نو کار کوي او څه کاسټمایز ورکړي یعنی موږ کولای شو چې ټیسلا چې خپل موبایلان هم راو باسي ډیر شارټ کلی هم سوي ده خو هغه بم په انډروید اپ ډیولپ انډروید اپریټینګ سیستم باندې چلی نو هغه کې بنت بیا ټریډ او پروسیس دا منیج کوي دا اپلیکیشن خو باید هم په ډیټابیس کې هم په اپ ډیولپمنت کې هم انټرپرایز اپ کې هم انلاین اپ کې دي ټولو کې دا مهمه خبره ده نو د دې غو منیج دا د اپریټینګ سیستم ده دوه خبره ده چې ډیر مهم اپلیکیشن ده ار څو کې باید زده کی هغه ایکسل ده ایکسل باید یو څوک اتمی زده کی ځکه ایکسل په وسنی دفترونو کارونو کې ډیر لا ایکسل نه استفاده کیږي که یو څوک دونه توانایي ولري چې مثال هغه پاور بی آی ورسره زده کوي پاور بی آی یو ښه فیچر ده پاور کیوري ښه سیستم ده بی بی خو بالکل ښه سیستم ده کاغه ورسره زده کوي خو بالکل ښه خبره ده کاغه نه زده کوله حد اکل باید د ایکسل هغه ماین فرمولې فنکشنز دا باید ټایټ تاغز ده ایکسل ډیر مهم ده سل کې باید هر څوک زده کوي
اکسس هم شخ خبره ده کوي څوک زده کی ورډ خبلتیات می خبره زده د پرنٹ او ډیزاین لپاره ډیر مهم ده. او بل یو چا د ډیټابیس لپاره پښتنه کړي او ډیټابیس ډیولپمنت یو ساده اپ ته کولای شي اته وس اکسس هم ډیر مخ روان ده زکه د اکسس یو کلاود سایت هم ده چې هغه تا آنلاین دیغه بیک اپ سٹور یو تی آنلاین کارولای چې مخکې به ګوګل ډرایو سره یو مشکل پیدا کیدو زکه ډیټابیس که به ملټي یوزرانو کاراو د اکسس ډیټابیس نو ګوګل ډرایو دیغه سینک نسوي کولای سینکنایز کولای نسوي وز د دې لپاره یو اکسس کلاود ځان ته یو سرور راوتلای د مثال هغه تا ته پری سپیس درکوي اول ته خپل ډیټابیس چیر دی او کار کوي اکسس ان ش پروګرام د کوي څوک زده کی باقی مانده چې یو څوک وای اوریکل اوریکل ان شو پروګرام د سده اوریکل اور برخته او ڈی بی یا اوریکل ډیټابیس سپدی کې اصلي عموما کرټ دا کرټ یعنی کرټ اپډیټ ان ډیلیټ اپشن نه دی بایټ ټایټس دی هغه کې مثال کیوریانی دی دز دی جوائننګ سیستمونه دی دی یا مثال په هغه کې اوریکل څلور پنځه برخه لري خو د اوریکل موضوع خبره ده یا مثال ډی ډی ایل د ډی ایم ایل د ټی سی د ټی سی ایل او داسې نور دي په اوریکل کې دا باید زده په اوریکل کې څوک وای باید ڈی بی اے اټمیز دی ڈی بی اے یعنی ډیټا بیس اډمنستریشن دا یو دا سلپ سره کې به د اوریکل زده کوونکی زده کوي ځکه په دې کې به بیک اپ راځي په دې کې مثال کلاستر راګ ده په هغه کې مثال آر ایم این یو ښه فایل د فایل نه ایکسپورټ د دې لاګ اپ ال ایل ډی ایف ایم ډی ایم فایل نه دی دیغه مثال بیک اپ اخستل د لکه غټ ټی سی سی ورته وایي یا ترانزیکشن کنټرول د لکه کمیټ رول بیک او سیوز دا درې پوینټونه لري اوریکل چې څوک زده کوي ڈی بی اے باید سل سره کې ورسره زده په دې کې یوزر رائټ دی ش پریویلیج لري ریووک ان گرینډ سیستمونه دي مثال یوزر رائټ کنټرول او ډیټینګ دی ش سیستم دی یعنی اوریکل یو ټاپ پروګرام د پنړۍ کې اولی نه درجه ډیټابیس ولپار خو یواز په دې زده کړه کې پات نه کوي چې ډیټابیس یواز بیک اند ډیولپ کو او یو فارم دی ورته ډیزاین کو د دې سره د اړیکې نه لري باید چې څوک زده کوي ډیر ټاپ پیسې زده کوي اوریکل ډیر کار هم غواړي او ډیر څه پروګرام انده بل وسط بازار سي ډیر ګرم ده هغه د انډراید اپ ډیولپمنٹ لپاره ده دې لپاره ډیر خلک پښتني کوي چې مثال کوم اپلیکیشن کار کو یو مشکل سي ډیر غټ مشکل ده موږ او تاسو هغه سکله یو نو اپلیکیشن او موږ وای دا ش اپلیکیشن ده باید موږ په دې لانګویج کې اپ ډیزاین کو ولو کاغذ نه ده یقیني ده نن ما د یو د انډیا د یو قسمه کمنټ پوسټ کړو نو هغه ویل وای زت سره کوم وی بی 6.0 کار کوم په یا 6.0 وی بی چې د څنګه د پیول اس وینډوز کار کوم 6.0 وی بی تقریبا په ونی وی کی د اگست مېس کراوتلې و بیا تقریبا 2004 کال پور کاری د بیا لغه بعد نو ویژوال بیسیک ډاٹ نیٹ ور باندې راو بیا هغه بازار دونه ګرم نه سو سی شارپ ور باندې کار دیږي یعنی داس خلک هم ست سی وس په یول اس وینډوز کی 6.0 ویژوال بیسیک کاری سی ولو کاغه او او پی پراپرٹی هم نه لري چې اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ ده هغه او بی پی پراپرٹی لري اوبجیکټ بیسیک پروګرامینګ ده دا هغه کارول دی سخت کار هم د لکه وی بی د ایکسل سکاره هغه شر ټریډینګ سیستم نه لري په هغه کې کنټرول نه دغه نه جوړیږي دونه ډیټابیس نو سر کنیکشن کې به هر شته به ډرایور رخلې دی جنجال کارند ولاو کو وسیم خلک کاری خو په افغانستان کې دا یو غټ مشکل ده یو څوک سره چې ما جواز ده کاغه کې بیا په جواز کې پښتنو کې کور جواز ده په کور جواز کې نیله پاشن پرنٹ ده بیا نو وای جواز کې زه بلد یم اوس کوم لانګویج وایم پایتون به وایم پایتون تر ټولو جواز ټاپ پروګرامینګ ده وسالت که څوک غواړي زده کی ځکه بیک اند اپ ډیولپمنٹ هم ور باندې کی چې آنلاین ډیټا بیس هم جوړولای شي اپلاین ډیټا بیس هم جوړولای شي انډراید اپ ډیولپمنٹ هم کولای شي انټرپرایز لیول باندې اپ هم ور باندې ډیزاین ولس په ټول نړۍ کې اولین بازار سي ده د جاوا د داس خلک وای جاوا سخت ده جاوا بالکل یو څه سخت به یم څومره سی یو پروګرام سخت دی د هغه کوډ کاستمایزیشن یعنی د کوډ کنټرولول شپه خو خپل خوشه برابرول دا ډیر مهم خبره ده د کوډ اوس پر اگزامپل په جاوا کې زده دا اوس جاوا اپیکس راغلی جاوا اپیکس خو اس نه د مخکنه ده خو ډیر یو ښه سیستم لري دا ځکه ښه فارمونه لري ښه جی آی ګرافیک دوه نصاب یو ښه ډیزاین لري سستې او بټن رسم کې په هر رقم ډیزاین خوش او ډیزاین ولای شي شي کاستمایز کولای هم سي لږ بعد باید یو څه چاس جواز دی باید جاوا کورس دی کی جاوا ایڈوانس دی کی پاغه کی کلکشنز دی کی پاغه کی مثال سوینګ لایبرریز دی کی سوینګ جواز دی کی جاوا اپیکس دی کی بیا د هغه ډیټابیس یا بیک اینڈ ډیولپمنٹ دی ویب سایټ لپاره باید سپرینګ هایبرنیټ فریم ورکونو سره بلدی دا یو څه
څوک څوک شکایت کوي تنا اوریکل ډي بي اس سره څوک څوک شکایت کوي ایکسل وی بی او پاور بی آی پاور کیوری سره تناز د شک پایت ورته کوي دا سی وس یو څوک وای وس پلټر د پلټر بخزخ مخبل کار کړی د اسانتیا وی ډیر لري خود دون کاسټمایزیشن نه لري لکه جاوا دون یو پروګرام سی د انډراید ما یو اپلیکیشن پلټر کی ډیزاین کی یو جاوا کی انسټالیشن ټایم دی رن ټایم ډیر پر کې د جاوا جاوا پروګرام سره خلاصي په انډراید اپریټینګ سیستم کې اغه تقریبا ډیر زر خلاصيږي کیش زر نه ډکه کیش میموري او پلټر چې دا اغه بالکل یو جنجالي کار دی ځکه چې دی اغه سید درې لانګویجونو سره ګډ دی په دې کې جاوا جاوا سکرپټ او ډارت ګډ دی بیا د دې کوډ سید یاري کمپا انټرپریټ کیږي لکه جاوا په سیستم لخ دی لانګویج او وی جی وی ایم سیستم ته بیا لغه باد کیږي ځکه دا ډیر جنجالي کار دی دی نو جاوا بهترین ده تر پلټر هم پات سو کټلین کټلین پکت په دی خلک خوشی چې هغه د انټلیجی کمپنی سیده د هغه د نو هغه د جاوا کسٹمایزیشن کړی د دون ایڈوانس سیستم نه لري پکت دوه خو بیان ډیر غټی دی یو سی ویریبل مر ډیکلیئر کو رن ټایم کی په میموري باندې نه نه پروت کچی راغه انیشلایز سی هم میموري کی نه پروت ریم نه در نه او پکت څار وخت بیا هغه ته ویلیو اساین کو بیا لږ بعد هغه میموري ته راځي یعنی یو کیورډ لري لیټ انیټ په نامه ده یعنی لیټ انیشلایز کوم دا یو ښه بایل لري او یو بل خو بایل دار لري سینل پوینټر ایکسپشن نه لري نل ایکسپشن دا ست کته چیر د یو انیشلایز انیشیټډ سوی نه اوبجیکټ نو دا هغه کاپی کنه جوړ سوی هم مشکل نه لري ایرر نه ورکه جاوا یو دا مشکل لري ولو کو جاوا ډیر خو بیان لري یو څوک غواړي باید جاوا اتمی سلپ سلک زکه خبره خدا شي سوله اخیری پوینت دا اول خو یو څوک باید اپریټینګ سیستم سلپ سلک زکه اپریټینګ سیستم ډیر مهم ده لا اپریټینګ سیستم را پدی خو باید ایکسل زکه ایکسل په وسنی دفترنو په وسنی وختونو کې ډیر کاریږي په ټوله نړۍ کې عام ډول کاریږي ایکسل کې باید څوک که څوک غواړي یو شایزده کې نو باید ایکسل زده کې کوي کو کولای سوای سي مثال پاور بی آی پاور کیوری ور سره زده کې وی بی ور سره زده کې خو بالکل ښه خبره ده اته تر ایکسس پورې هم ایکسسن ش پروګرامینګ ش ډیټا بیس اپ د ش ډیټا ډیسکټاپ اپ د مثال ش اپلیکیشن نو کې ډیټا بیس نو کې ډیزاین ولای سو او اوریکل اوریکل تنا باید او ڈی بیس د نسی باید لغه سره ڈی بی این سی ځکه هغه بیا یوزر رائٹ دا ټول کسی لته نه غواړي چې باید هغه ټول کنټرول کې بیک اپ واخلي یو ټایم پور بیک اپ مثال یا مثال ډیټا ډیلیټ سوي د هغه کنټرول اول دی یوزر رائٹ کنټرول اول دی ځکه ڈی بی بیا یو لای تنه دنیا ده تر ټولو بیا په لانګویج کې چې دا جاوا تر ټولو ښه ده ځکه هغه کولای شي ویب اپ کې ډیولپمنټ کې په هغه کې ته کولای شي مثال انڈرویڈ اپ ڈیولپمنٹ کی آن لائن ڈیٹا بیس نو ڈیولپمنٹ کی جاوا ډیر ش سسٹم لري خصوصن یو غټه خوبای داده زکه دا اوریکل دا وس هم د اوریکل کمپنی حمایه کوي جاوا او ل اوریکل سره ش ډیټا بیس ته جاوا ش کنیکشن هم لري ډیټا ډیر زر ترانزیکټ کوي ش کیش سسٹم لري مثال ته آن لائن ډیټا بیس ډیولپمنٹ کی ډیر ش کیش سسٹم لري ک نیٹ ورک ته هم نی ا کیش سسٹم ی کولیس ډیټا تر ډیره وخت وسه ځکه ورکل سردای و ډیره غټه خوبایي هم لري